ادري چې کله ضرور کله د خور و هي کله ضرور کله د خور و هي یو سړی پولی پس سکور و هي کله ضرور کله د خور و هي یو سړی پولی پس سکور و هي لاس کې عکس ته د ورښوی بچی لارو کې چغه سو سرتور و هي لاس کې عکس ته د ورښوی بچی لارو کې چغه سو سرتور و هي یو لیوانی دی او دا ستا د لاسا ترمان سیب یو لیوانی دی او دا ستا د لاسا لاس می په زلپو باندې روړه وخي یو لیوانی دی او دا ستا د لاسا لاس می په زلپو باندې روړه وخي ما ته را یاد شي ماشوموالي زما څوک چې ماشوم چېرته بې موره وخي اجي زه اوس ورپسې نشم کتې راپسې چغې څوک په زوره وخي اوس مې د قبر سر ته مه کښېنا پخلا به نه شم اوس مې د قبر سر ته مه کښېنا پخلا به نه شم زه درنه دومره لرې لاړم چې را به نه شم د مرګ نه پس به چاته نه ښکارم خاورې به شم خو زه به داسې ژوندون تېر کړم چې پناه به نه شم دمر نه پس به چاته نه ښکارم خاورې به شم خو زه به داسې ژوندون تېر کړم چې بنا به نه شم ته چې لاس پورته کړې چې دوی خدای دې دوی سړی کا دا خو کېدی نه شي مورجانې چې پاچا به نه شم ته چې لاس پورته کړې چې دوی خدای دې دوی سړی کا دا خو کېدی نه شي مورجانې چې پاچا به نه شم او زما په زړه ډېرې خبرې دي خو وخت داسې دی ځکه هر څومره کوشش وکړم خو ګویا به نه شم زما په زړه ډېرې خبرې دي خو وخت داسې دی ځکه هر څومره کوشش وکړم خو ګویا به نه شم په ځان که هر څومره اور پورې کړم یقین مې نه شي زه داسې ښار کې پاتې کېږم چې رڼا به نه شم په ځان که هر څومره اور پورې کړم یقین مې نه شي زه داسې ښار کې پاتې کېږم چې رڼا به نه شم دا د هر چا سره خندا خو مجبوري ده زما خو م ستا عاجز یمه که مکړې د بل چا به نه شم ماران د زلپو ریسه داسې په رخسار اوده وي لکه پالنګ کې چې څوک ستړې مزدورکار اوده وي ترقي ګرانه ده که دغسې واکدار اوده وي هغه کور لوټ شي د کم کور چې څوکیدار اوده وي چې مې رقیب کله په غېږه کې د یار اوده وي لکه په جاله د مرغۍ کې چې ښامار اوده وي چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم بچي ته داسې قصې وکړم چې په لار اوده وي تمام شپه ویښ وي د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار اوده وي تمام شپه ویښ وي د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار اوده وي ته چې ناروغه شې نو څومره صحافیان را درو وي زه چې ډوب کېږم صحافي د هر اخبار اوده وي عجز سړی یم ماښام چې د روزګاره راځم زما بچی د مور په غېږه کې بیمار اوده وي زما خو به هېڅ خوند د زندګۍ نه پاتې کېږي په زړه چې مې ارمان ستا د یارۍ نه پاتې کېږي په ځمکه به مې څه د ښایستونو نسل شته شي په دنګو دنګو غرونو کې مرغۍ نه پاتې کېږي ما کړې وصیت دی ما زړو جامو کې خښ کې زما به هېڅ ثبوت د بېوسۍ نه پاتې کېږي ما کړې وصیت دی ما زړو جامو کې خښ کړې زما به هېڅ ثبوت د بېوسۍ نه پاتې کېږي تر څو چې مدرسې او مکتبونه محفوظ نه وي یقین مې د وطن په ازادۍ نه پاتې کېږي الله دې په عاجز داسې وخت نه راولي ګرانې چې ستا به په غوږونو کې والی نه پاتې کېږي الله دې په عاجز داسې وخت نه راولي ګرانې چې ستا به په غوږونو کې والی نه پاتې کېږي او دغه نظم نادم صاحب هم غواړي د یو بل ملګری دې مونږ بې اثرې شو یتیمان پاتې شو زه چې ماشوم وم نازولې وم د چا بچی وم چا ته ښکلې وم د چا بچی وم چا ته ګران وم زه د چا د ژوبل زړه ارمان وم زه تل به یې زړه کې ارادې کولې پلار به مې ما سره وعدې کولې
تبا دا کور کلی رهبر جوڑے گی پلار میں ویل تبا افسر جوڑے گی تچی دا کور کلی رهبر جوڑ شے پلار میں ویل تچی افسر جوڑ شے نبا بیا گوڑا و نتاٹکی کاؤ ما نبا دا کور مڑی جواندی کاؤ ما یو دل دا مور نای پغلا بوت لما دا جیم سکول تا پجڑا بوت لما حقا هم پلی بے وسیل لار حقا سی حار تا مزدوری لار اما مشغول دا دوی خبر سرا سکول نراتلم چه دا ملگر سرا لمون پا کور کلوی و وڑو جڑل خم پا که خد و خم سڑو جڑل زلا خبر نو ما دلا اوتر نو ما چه ورداهل شو ما پا کور دننا ما وی کسام شو ما پا گور دننا چه می کاکا پا غم ککڑوری دا ما می دا جی پا کٹ که مڑوری دا چه می کاکا پا غم ککڑوری دا ما می دا جی پا کٹ که مڑوری دا ترور می پلاسو که ازلی ما تول مور می دلی چون بنگلی ما تول نوی پریگده چه زده نوی در رور پا غاره می جامعه نوی در مور دخلی نمی توبه و تلی لکه در ورن لنبه و تلی خور می لپوخ پا ده سوال نوا لکه وڑا ولا ده کال نوا نور لنبو که می گونه راخ کل ما می در پلار پا مخ لاسون راخ کل ما و سوی ده ما تک جن دا جی را پاس شاب در رو جن دا جی ده ما ده هر سوال جوابون روڑا و را پاس ما ده کتابون روڑا ده ما شون درن می گیله و تا چه دا جیم جنازه و تا پا اور ده گت کلم لیوانه ده کلم بی بیچ دان ترا نزده ده کلم را تلوی غگ وار حتا و نکلی بچی از رب لک جڑا و نکی ما ور تاو کتل مسکه ونت شم پزان پوی نشم لیوانه ونت شم ما ور تاوی دما نادان بی بی ما ور تاوی یپ ماگران بی بی دمون ده حل کن جدا نسی بو ما ور تاوی دمون بدا نسی بو مون گرمانی بو پا ارمان پاتی شو مون بی اسری شو یتیمان پاتی شو مون بی اسری شو یتیمان پاتی شو خیر آمد.